په دې نیمه شپه کې ناست ټول خلک د هغه جنازو د راوړلو په تمه دي چې د ترکیې په اوبو کې غرق سوي وه. د ژوند د سمېدو په هدف اروپا ته روانه ناخبره کورنۍ تر مرګه ورسېدل. دا د نږدې هر هغه افغان کیسه ده چې له غیر قانوني لارې اروپا ته روان وي. نوید او د هغه کورنۍ د کندهار دي او غوښتل یې چې د اقتصادي ستونزو د حل لپاره ځانونه تر اروپا ورسوي چې بیړۍ یې په ترکیه کې غرقه سوې. نوید د هغه مېرمن او درې لونې وژل سوي دي. د هغه دوستان وایي چې دا مهال یې یوازې درې جسد پیدا کړي او دوې کوچنۍ لونې یې لا هم په اوبو کې ورکې دي. دوی غوښتل یې اروپا ته ولاړ شي. بیا په ترکیه کې دی او فامیل یې چې مېرمن یې وه او درې کوچني اولادونه یې وه، بیا هغه کښتۍ توپانې کېږي، په نتیجه کې دوی په شهادت رسېږي. نو بیا مو نوید احمد او مېرمن یوه لور دام پیدا کړل او هغه دوې نوړې چې وې هغه ورک شولې. دوی مې راول سو تر دغه ځایه. اروپا ته د افغانانو تګ خلک یو مجبوریت بولي. دلته ډیری کسان بیکاری او نامنی هغه ستونزې یادوي چې افغانان مجبور کوي تر څو اروپا ته ولاړ سي. دوی له دولت څخه غوښتنه کوي تر څو تر هر څه مخکې د بیکاری ستونزه حل کړي. ټول دغه زموږ حالات، زموږ شرایط او دلته چې کار نشته، ځوانان د دغه څه ځي تقریبا دی یوه میاشت مخکې راغلي او دلته زما سره یې خبرې وکړلې چې زه غواړم دلته یو کار وکړم. نو دلته موږ دلته داسې کار پیدا نه کوي، نه مو دلته پیدا کوي. هلمند ته ولاړې غریب، په هلمند کې ډېر وګرځېدي، نشت تعلیم یافته و. افغان حکومت کولای شي چې دلته خپل دلته چې موجود ځوانان دي د دغو دپاره کار پیدا کړي، خو افغان حکومت په خپل داخلي مشکلاتو کې اخته دی او ولس عیر دی. افغانان د ژوند د سمېدو لپاره اروپا ته له ډېرو خطرناکو لارو ځانونه رسوي چې ډېر لږ یې په سمه توګه هدف ته رسېږي او ډېر زیات یې ژوند په خطر کې اچوي.